قدرمنو نن د اختر درمه ورځ ده او تاسو ته پته ده چې گورنر حاجی غلام علي صاحب یو عوامي شخصیت ده د مخکې نه چې د عوامو سره چې ده هغه مل ملاب ناسته پاسته په غیبانې خوشحالي کوم په دې دور کې هغه نن په دې درمه ورځ باندې د اختر د عوامو دپاره د یعنې د پېښور او د خوشه علاقو د ماشومانو دپاره په خپل گورنر هاوس کې لو کړی دی او هغې نه یو قسم د پارک جوړ کړی دی پارک خو ښکاره خبره تشته دی خو میله یې ورته لګولې ده ګولکپي دي آیسکریمونه دي جوسونه دي ټالونه دي او په سوونو ماشومان او زنانه راغلي دي هغوی دغه ټول پروګرام چې دی انجوای کوي البته دا یو خبره هغه ډېره اهم وکړه ټول میډیا سره په خبرو اترو کې چې هغوی چېره په پېښور کې یو داسې عوامي پارک نشته دی زه به د نګران حکومت په مشوره باندې یو داسې ځای چې دی مختص کوم او راروان حکومت ته به حواله کوو چې هغوی په هغې کې یو عوامي پارک جوړ کړي راځئ د هغوی هغه عوامي انداز او دودیزې ماشومان لګورو وہاں پہ ماؤں بہنوں سے بچے گم نہ جائیں یہ چار دیواری کے اندر ہے اور ایک بہت وسیع رقبے پر ہے اور یہ بچے جو اس طرح شارٹ نوٹس پہ آئے ہوئے ہیں اتنے کثیر تعداد میں یہ ہمیں یہ احساس دلا رہے ہیں کہ پشاور کو ایک اچھے پارک اور پورے صوبے کو ایک اچھے پارک کی ضرورت ہے کہ لوگ اپنے بچوں کو عید کے دن یا کسی بھی دن جو فارغ وہ آ جائے تو میں انشاءاللہ پورے صوبے کے عوام اور خاص کر پشاور کے ماؤں بہنوں سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ میں نگران صوبائی وزیر اعلیٰ صاحب اور کیبینٹ سے بیٹھ کر یہ بات کروں گا کہ ہم 300-400 کنال ایزی ایکسیس کے ساتھ کوئی زمین ایکوائر کر لیں چار دیواری کر کے آنے والے حکومت کے حوالے کر کے اور ان کو کہہ دیں کہ اس طرح کے پارک بنا دو جو ہمارے مائیں بہنیں بچے اس میں جا سکیں شیری.